پلی سٹور کې به تاسو کتلی وي کله چې تاسو پلی سٹور کې یو اپلیکیشن وي هغه داسې اپلیکیشن وي چې تاسو یې کله په سرچ کې نوم ولیکئ او تاسو یې راواوړي بیا تاسو ته لیکي چې this app is not available in your country یا لیکل شوي وي چې this app is not available in your region. لکه مثال دلته یو اپلیکیشن ده ډیفي ویلټ زیاتره دغه مشکل راغلی و نو ځکه ما په ویډیو جوړ کړ دا ګورئ دا ما سرچ کړو دلته یې ولیکل چې this app is not available on Google Play in your region یعنې تاسو په هیواد کې دا اپلیکیشن نه ده اویلیبل. دغسې اپلیکیشن به تاسو څنګه ډاونلوډ کوئ د پلی سټور نه نو په نننۍ ویډیو کې درته دغه طریقه ښیم نو موږ سره اوسئ د ویډیو کې مکمل د دې یو اسانه طریقه د تاسو ته ښیم چې هر یو اپلیکیشن کې دغه ستونزه وي دا مشکل وي تاسو یې ګوګل پلی سټور نه ډاونلوډ کولی شئ په اسانۍ سره. نو راځئ ورځو تاسو ته ښیم د دې طریقه. تاسو ته مې مثال وښودلو په اول سر کې چې دغسې اپلیکیشن څنګه ډاونلوډ کیږي. د دې لپاره ملګرو تاسو ټول نه مخکې تاسو لاړ شئ او یو وی پی ان تاسو ته ښیم. د دې لپاره به ټول نه مخکې ملګرو خاص سټپ بای سټپ تاسو ته وګورئ دغه طریقې سره. ټوربو وی پی ان په نوم دغه اپلیکیشن به تاسو ګوګل پلی سټور نه ډاونلوډ کړئ. یعنې پلی سټور نه به تاسو اول دغه ټوربو وی پی ان ډاونلوډ کړئ. دا خو ډاونلوډ کیږي دا هر چا ته ډاونلوډ کیږي په هر هیواد کې دا اویلیبل ده. دلته ګورئ په پلی سټور ته به لاړ شئ اول دلته تاسو سرچ کړئ ټوربو وی پی ان دلته ما سرچ کړو ګورئ تاسو ته به راشي دلته ټوربو وی پی ان سیکیور وی پی ان پروکسي نو دا به تاسو انسټال کړئ. نو دا ما سره انسټال د اپډیټ راته راغلی زه نه اپډیټ کوم نو دا د ما سره انسټال د ټوربو وی پی ان دا ټوربو وی پی ان زه اوپن کوم. اول به تاسو د اپلیکیشن چې کوم ټوربو وی پی ان دا د وی پی ان به تاسو کنیکټ کړئ. دلته ګورئ لاندې په دې کنیکټ باندې به اوکې وکړئ بیا به پاس سرچ کې اول سر کې به تاسو دغه سرور ګورئ دا به اوکې کړئ او دلته به تاسو ورته یونایټډ سټیټ انتخاب کړئ. ښه یونایټډ سټیټ هم چې اوکې کړو که هر یو ورته انتخابوئ لکه مثال لاس انګلز ده دا زه ورته اوکې کوم. نو دلته به لږ انتظار وباسئ لږ ویټ به وکړئ تر څو دا وی پی ان کنیکټ شي یونایټډ سټیټ سره. دلته ګورئ کنیکټډ شو سکسسفولي. دلته ایډز راځي دا به تاسو لرې کوئ. به دلته تاسو کار خلاص شو دې نه بعد به تاسو داسې کار وکړئ ملګرو خپل د موبایل سیټینګ ته به لاړ شئ. دلته به تاسو د موبایل سیټینګ وګورئ. دلته ګورئ دا سیټینګ دی ما سره د موبایل سیټینګ ته به لاړ شئ. چې کله سیټینګ ته لاړئ یا به لاندې کوز شئ دلته به تاسو اپلیکیشن لیست وګورئ یعنې اپ منیجمنټ دلته وګورئ ما سره اپ منیجمنټ ده تاسو به هغه ځای راواړوئ چې کوم ځای کې تاسو ټول انسټال اپلیکیشن یې ښیي. اپ منیجمنټ چې اوکې کړو اپ لیست به اوکې کوئ. د اپلیکیشنو لیست تاسو موبایل کې چې څومره اپلیکیشن انسټال وي هغه ټولې تاسو ته په دې ځای کې ښیي. په دې ځای کې به تاسو ګوګل پلی سټور پیدا کړئ. ښه لاندې به کوز شئ دلته به وګورئ تاسو ګوګل پلی سټور لکه دلته ګورئ دغه یو ده ښه ګوګل پلی سټور یا په سرچ کې تاسو ورته لیکلی شئ مثال تاسو دلته نشئ پیدا کولی همدې سر کې سرچ راځي په سرچ کې به تاسو ورته ولیکئ ګوګل پلی سټور. دلته ګورئ ما ورته ولیکل ګوګل پلی سټور نو دلته به تاسو ته دا ګوګل پلی سټور راشي. نو دلته به په دې ګوګل پلی سټور باندې اوکې وکړئ. چې کله به ګوګل پلی سټور اوکې کړ هغې نه بعد به دلته تاسو ته دغه صفحه خلاص شي. په دې کې ګورئ سټوریج یوزیج به اوکې کړئ. ښه سټوریج یوزیج چې اوکې کړ نو دلته به لاندې وګورئ کلیر ډیټا دا کلیر ډیټا به اوکې کړئ چې د دې ګوګل پلی سټور ډیټا کلیر شي دا به اوکې کړئ. ګورئ نو دا کار چې کله وکړلو دې نه بعد به تاسو چې کله ستاسو ډیټا کلیر شو په دې کې دا به تاسو لرې کړئ کټ به کړئ دا صفحه. بیا ګورئ پلی سټور ته ځم او اوس همغه اپلیکیشن زه بیا سرچ کوم چې کوم ما تاسو ته مخکې وښودو هغه ډیفي ویلټ چې ده همدې طریقې سره ملګرو یو ډیفي ویلټ نه ده ښه داسې ډېرې اپلیکیشنې دي چې کله تاسو په ګوګل پلی سټور کې سرچ کوئ هغه چې کله تاسو سرچ کوئ نو تاسو ته لیکي چې this app is not available in your region. نو مثال لکه څنګه چې تاسو ته ما د ویډیو په سر کې وښوده چې دغه ډیفي ویلټ هم نو اویلیبل مثال زموږ په کنټري زموږ په هیواد کې. نو ګورئ ما ته ګوګل پلی سټور خلاص شولو اوس هماغه زه بیا سرچ کوم په پلی سټور کې او تاسو به وګورئ چې اوس به دا انسټالیږي دې ځینې به ډاونلوډېږي ستاسو په موبایل کې په دغه طریقې سره چې تاسو دغه ټریک ورسره وکاروئ. نو ګورئ بیا په سرچ کې ما ورته ولیکل چې crypto.com ډیفي ویلټ صحیح ده همدغه ورته اول سر کې ما ولیکل تاسو وکتل چې نو اویلیبل که نه دا دې اوس بیا لیکم چې کله ما دا کار وکړلو ګوګل پلی سټور سره اوس تاسو دلته کتلی شئ دا به ما سره حتما انسټالیږي. نو دلته ما سرچ کړلو دا دی ملګرو تاسو کتلی شئ اپډیټ صحیح ده یعنې ما سره انسټال د ډیفي ویلټ خو اپډیټ پرې راغلی ده خو دلته اوس هغه شی نه لیکي چې this app is not available. دلته ګورئ اپډیټ نو دلته چې کله زه تاسو ته به انسټال راځي د دې نه به تاسو انسټال کړئ سکسسفولي دغه اپلیکیشن چې مخکې نو اویلیبل اوس اویلیبل شو. په کومې طریقې سره ټریک ما تاسو ته وښودو دا دی ډاونلوډ شروع شو انسټالیږي. نو په دې هیله چې ویډیو مو خوښ شوي ضرور لایک کړئ خپل ملګرو سره شیر کړئ څوک چې دغسې ستونزه لري. ښه وخت ولرئ بله ویډیو پورې خدای په امان.